تازه خبر هند داسې کارنامه وکړله چې نړۍ یې حیرانه کړله. د پاکستان لپاره بیخي تباه کوونکی یو بد خبر راغی. هند د وسلو او هلیکاپټرو نوی شرکت اعلان کړ. دا چې په دې اړه تازه هندي چارواکو څه ویلي دي جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. هند د هلیکاپټرو د تولید یو لوی شرکت پرانیسته. هند د دوشنبې په ورځ د فبروري په 8مه د هلیکاپټرو جوړولو یو لوی شرکت پرانیسته چې د چارواکو په وینا په کال کې 1000 هلیکاپټرې تولیدولی شي. هند سیمه‌ییز رقابت او د چین نظامی جاطلبۍ ته په پام سره خپل نظامی بودیجه په روان کال کې 14% زیاته او نږدې 10 میلیارډ ډالرو ته یې ورسوله. په دې کې د وسلو او نورو جنگي وسایلو تولید هم شامل دی. سره له دې چې هند د صنایعو داخلي ظرفیت هم لري، خو په نړۍ کې د وسلو لوی واردونکی هیواد بلل کیږي او تر ډیره د روسیې په وسلو متکی دی او له ډیر وخت راهیسې خپل زیاترې وسلې له روسیې څخه واردوي. د هند صدر اعظم نریندرا مودي د کرناټکا په ایالت کې دغه شرکت د افتتاح په مراسمو کې وویل چې دا ډول تاسیسات به په نورو هیوادونو باندې د هند پوځي اتکا کم کړي. هغه وویل خوشحاله یم چې اوس ټوپکې، عصري تعرضي ټانکونه، الوتکې، هلیکاپټر، ترانسپورتي طیارې او سلګونه نورې دفاعي وسلې او سیستمونه په هند کې تولیدېږي. مقامات وایي چې د هلیکاپټرو د تولید دا فابریکه چې په اسیا کې د خپل ډول لومړی بلل کېږي په اول سر کې به ساده طرحه شوې سرخي الوتکې تولیدوي او بیا به ورو ورو د پرمختللو هلیکاپټرو تولید ته مخه کوي. هند څه موده مخکې د خپلو دفاعي انجینرانو په لاس یوه جوړه شوې الوتکه نندارې ته وړاندې کړه چې د همالیا د لوړو څوکو په څیر ځایونو کې پرواز کولی شي. هند همداراز په 2022 کال کې لومړی الوتکه انتقالونکې بیړۍ هم وښودله چې د چین د مخ په زیاتېدونکي نفوذ سره د مقابلې لپاره یو لوی ګام بلل کېږي. هند په اسیا کې دریم لوی اقتصادي هیواد دی او همدغه راز تر اوبو لاندې د یوې اتومي دستګاه څخه یې خپل یو تولید شوی میزایل هم په بریالي ډول ازمایلی او دا مهال د نړۍ د هغو 6 هیوادونو په کتار کې راځي چې په وچې اوبو او هوا کې د اتومي برید وړتیا لري. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.